نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار اللهم صل وسلم على النبي الأمين محترم عزت مند اوریدونکو زما د تقریر موضوع قرآن عظیم الشان فضیلت بیانول دی رب لا یزال قرآن عظیم الشان ته چې کم فضیلت ورکړی دی هغه فضیلت په دنیا کې نورو کتابونو ته حاصل نه دی چا چې د قرآن عظیم الشان سره نسبت راشي الله تعالی دغه نسبت والا شخص ته ډیر عزت ورکوي په دنیا کې په هر موقع باندې کامیاب او کامران ساتي زه به تاسو ته یو آسان مثال درکم یو شخص لاړ شي د قرآن عظیم الشان یو ښکلی مثال نسبت والا مثال چا چې نسبت د قرآن عظیم الشان سره راشي او یا د کوم سیز نسبت د قرآن عظیم الشان سره راشي نو الله تعالی دې شخص ته عزت ورکوي او دغه سیز ته هم عزت ورکوي مثال کې طور پر یو شخص بازار ته لاړ شي او د بازار نه یو قسم یو کپنی والا کپړه راوړي په یو ریډ باندې په یو قیمت باندې کپړه راوړي او هغه کپړه بیا دوه حصې کی یوې حصې نه کور کې صافی جوړه کی کیچن کې استعمالیږي صفایي دپاره او بلې حصې نه د قرآن عظیم الشان دپاره غلاف جوړ کی هغه کپړه چې په کومه کې قرآن عظیم الشان بندیږي قرآن عظیم الشان پکې محفوظ ساتي هغه غلاف تجوړ کی کپڑا تجوړ کی نو تاسو اوس خپل سوچ وکئ دی ته کی کپڑا یو کپڑا ده د یو قیمت والا ده د یو بازار نه راغلی ده او دغه کپڑے ته اوس ګوره په دوه باندې تقسیم شوه یو په کچن کې استعمالیږي صفایي دپاره په هغې باندې خلک صفایي کوي څوک پی لوښي صفا کوي څوک پی کپڑے دا چپلی وغیرہ دا صفا کوي بل طرف ته وګورئ کم غلاف چې مونږ چېرته قرآن عظیم الشان سره چې نسبت راغلی هغه غلاف چې مونږ چېرته بې ځایه ووینو نو راوچتی کو صفائی کو ښکلی کو اور صفا اوچت ځای کې کیږدو عزتمندو کپڑا یو ده ریټ یو دی د یو کپنۍ دا د یو بازار نه راغلی لیکن په دوو مو تقسیم کړي ده یوې حصې ته عزت میلاو دی او بلې حصې ته عزت نه دی میلاو وجه څه ده وجه صرف دا ده چې د یوې حصې ته د یو طرف کپړې ته دومره عزت او قدر میلاو دی دې د وجې نه چې نسبت یې د قرآن عظیم الشان سره راغلی دی چې قرآن عظیم الشان سره د یوې کپړې نسبت راشي الله تعالی هغه کپړې ته دومره عزت او قدر ورکړي چې بیا خلک هغه کپړه بې ځایه نه غورځي او نه پرېږدي بې ځایه ځینې راخلي او په ځای کې په اوچت ځای کې او صفا ځای کې ایږدي د قرآن عظیم الشان سره نسبت چې راشي د چا الله تعالی دغه شخص ته هم په دنیا کې عزت ورکوي عزتمندو د قرآن عظیم الشان ډیر زیات فضایل دي مونږ ور تاسو ته پکار دي چې د قرآن عظیم الشان ډیر زیات تلاوت کوو حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک نه روایت دی د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه دا حدیث نقل کوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل کوم شخص چې ماسخوتن لس آیات تلاوت کی د شپې لس آیات تلاوت وکړي نو الله تعالی به دغه شخص په شپه کې د غافلانو نه نه لیکي یعنی څوک چې د شپې اود کېدو نه مخکې لس آیات تلاوت وکړي نو دا کس به د غافلینو نه نشمار کیږي گویا کې دې شخص ټوله شپه عبادت کړی دی الله تعالی ذکر او اذکار کړی څومره آسانه طریقه د غفلت نه د بچ کېدو دپاره او د غافلینو په لیست کې نه راتلو دپاره آسانه طریقه چې ماسخوتن اود کیږئ لس کرته لس آیاته د قرآن عظیم الشان تلاوت کوئ نو تاسو به د غافلینو نه نشمار کیږئ عزتمندو بل روایت کې ابو هريره صاحب د نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث نقل کوي هغوی مبارک فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې کوم شخص په پنځو منځونو باندې مداومت کوي همیشواله کوي نو دا شخص به د غافلینو نه نشمار کیږي نه لیکل کیږي او کوم شخص چې
د شپې سل آیاتونو تلاوت وکي د شپې سل آیات دا تلاوت کی د قران عظیم شان نو د عاجزی کون کو نه لیکل کیږي یعنی دا شخص به عاجزی کون کو نه لیکل کیږي عاجزی کون کو ته الله تعالی قانتین چې کم خلق دی الله تعالی غوی ته ډیر لویه مرتبه ورکړي دا نو څوک چې سل آیاتونه د ماسختن تلاوت کوي نو گویا کې دی الله تعالی عاجز د عاجزانو بنده کې بهترین عاجز بنده دا یو دی چې کم ماسختن سل آیاتونه تلاوت کوي همدا کرنګي ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کوي چې یو پر جبرئیل علیه السلام نبی علیه الصلاۃ والسلام په دربار کې حاضر شو او دا اطلاع ورته ورکړه چې ډیر زر دا چې په دنیا کې به فتنه ظاهر شي په دنیا کې به مختلف فتنې راشي نبی علیه الصلاۃ والسلام د جبرئیل امین نه تپوس کوي ورته وای د دې فتنې نه بچ کېدو مونږ ته داسې څه طریقه وښیه څه طریقه ده جبرئیل امین ورته وفرمایل عرض یې وکړو چې اے د الله محبوبه صلی الله علیه و آله وسلم د فتنو نه بچ کېدلو اسانه طریقه د قرآن عظیم الشان تلاوت کول دي یعنی کم شخص چې د قرآن عظیم الشان تلاوت کوي په دنیا کې چې څومره فتنې راځي که د دجال فتنه ده او که د قادیانیت فتنه ده الله تعالی به دغه فتنو نه د قرآن عظیم الشان په برکت سره محفوظ ساتي عزتمندو د قرآن عظیم الشان ډیر زیات فضایل دي د بسم الله نه واخلی تر والناس پورې د هر یو صورت ځان ځان ته خپل خپل فضایل دي د بسم الله فضیلت ډیر زیات فضایل دي خو زه تاسو ته صرف د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو واقعا د بسم الله شریف په باره کې بیانومه کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د معراج په شپه الله تعالی سره ملاقات کولو ته لاړې نو په معراج په شپه باندې بره په اسمانونو کې وکتل څلور چینې دي یو چینه چې دا هغه د اوبو چینه ده یو د پیو چینه ده یو د شرابو ده او یو د شهدو شهد چې ورته وایي د دې چینه را روانه ده نبی علیه الصلاۃ والسلام جبرئیل امین نه تپوس کوي چې دا چینی د کم ځای نه راځي او کم ځای ته ځي جبرئیل امین ورته وایي ما ته خو پته نشته الله تعالی نه خپله تپوس وکړه چې دا چینی د کم ځای نه راځي او کم ځای ته ځي الله تعالی په دربار کې نبی علیه الصلاۃ والسلام عرض وکړو چې د دې چینو معلومات خبر ما ته راکړه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی فرشته راولېږله فرشتہ نبی علیہ الصلات والسلام په حضور کې عرض کوي چې دې الله حبیب سترګې پټې کا کله چې نبی علیہ الصلات والسلام سترګې مبارکې پټې کې نو بیا ورته وایي سترګې غړې کا نو چې سترګې غړې کې وی کتل یو غټه قبه ده کامره ده د کامرې په شکل کې د هغې نه دا څلور واړه چینې را روانې دي چې وی کتل هغې ته تاله لګېدلې ده نبی علیہ الصلات والسلام فرشتې نه تپوس کوي چې د دې چابي دې ته خو تاله لګېدلې نبی علیہ الصلاۃ والسلام ته فرشتہ عرض کوي چې د دې چابي خو الله تعالی سره ده د الله تعالی نه خپله د دې تپوس وکړه کله چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام د رب لا یزال په دربار کې عرض وکړو سوال وکړو چې د دې کامری د دې قبې چابي کم ده الله تعالی ورته د دې چابي خو تاسو سره د دې چابي ده بسم الله الرحمن الرحیم کله چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام بسم الله الرحمن الرحیم اوی نو دروازه کولاو شو نبی علیه الصلاۃ والسلام دا قبی او کامری ته ور داخل شو چې وی کتل سلور واړو دیوالونو باندې بسم الله الرحمن الرحیم لیکل شو دی په بسم الله کې د میم نه د ابو چینا را روانه د جنت ته ځي بیا په لفظ الله کې په ها کې د پیو چینا را روانه ده دا جنت ته ځي بیا په بسم الله الرحمن الرحیم کې په الرحمن کې د میم نه د شرابو چینه را روانه ده جنت ته ځي او په الرحیم کې د میم نه د شاتو چینه را روانه ده او جنت ته ځي نبی علیه الصلاۃ والسلام ترینه پوښتنه کوي د الله تعالی نه تپوس کوي چې پروردګاره دا چینی چا د پاره تیار کړی شوي دي الله تعالی ورته فرمایي اے زما محبوب صلی الله علیه و آله وسلم دا چینی ستا هغه امتی د پاره دي ستا کم امتی چې د نیک کار نه مخکې د هر ښه کار نه مخکې په ابتدا کې وایي بسم الله الرحمن الرحیم نو دا څلور واړه چینې به زه هغه شخص ته نصیب کوم په جنت کې به ورته ورتوا کوم ورکوم به ورته نو عزتمندو محترمو ماشومانو طالبانو
تاسو ته هم دا پکار دی هر نیک کار چې کوئ کروټی خورئ نو پیله ته بسم الله الرحمن الرحیم وایئ، که تلاوت کوئ بسم الله الرحمن الرحیم وایئ، که اودس چار اندام کوئ وضو کوئ پیله ته بسم الله الرحمن الرحیم وایئ، که کور نه راوځئ بسم الله وایئ، کور ته دننه کیږئ هر یو ښه کار نه مخکې بسم الله وایئ، نو تاسو ته به الله تعالی د دې په اجر او ثواب په بدله کې په جنت کې دغه څلور چینې درکوي، یو د اوبو چینه ده، یو د پیو چینه ده، یو د شرابو ده او یو د شاتو ده. عزتمندو، الله تعالی ته د رسیدو صرف یوه لار ده، د قرآن عظیم الشان تلاوت کولو سره الله تعالی ته چې رسي، نو دا د قرآن عظیم الشان په تلاوت سره بنده چې دی دا الله تعالی ته ورنږدې کیږي او د الله تعالی محبوب بنده ګرځي. ځکه حضرت امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علیه د الله تعالی دیدار سو پیره د الله تعالی دیدار کړو، په خوب کې الله تعالی سل کرته لیدلو، نو د چې کله یو کم سل پیرې 99 مرتبه 99 مرتبه د الله تعالی دیدار وکړو، نو د بیا وي که چیرته په سلمه مرتبه ماته د الله تعالی دیدار نصیب کیږي او نصیب شو راته، زه به د الله تعالی نه یو پوښتنه کوم او هغه پوښتنه به ته دا کومه چې پروردګاره تا ته بندیګان په کوم عمل باندې درنږدو کیږي ستا قرب ورته حاصلیږي. کله چې امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علیه په سلمه پیرا د الله تعالی دیدار وکړو، نو الله تعالی نه تپوس کوي پوښتنه کوي د رب العزال په دربار کې عرض کوي، اے پروردګاره کم عمل دی چې بنده به تا ته درنږدې کیږي؟ الله تعالی ورته فرمایي، اے امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علیه بنده چې ما ته رانږدې کیږي په کوم عمل باندې؟ ادا قرآن عظیم الشان تلاوت دی. څوک چې د قرآن عظیم الشان تلاوت کوي زما قرب زما محبت ورته حاصلیږي. نو عزتمندو، د الله تعالی محبت حاصلولو دپاره او چې تاسو دا غواړئ چې موږ د الله تعالی محبوب بندگان جوړ شو، الله تعالی موږ سره محبت وکړي، نو د قرآن عظیم الشان تلاوت خامخا په ځان باندې لازم کوي. که څوک ډیر تلاوت نشي کولی، طالبانو ته خو پکار دي چې روزانه یو یو سپاره تلاوت کوي ناظري والا، او حافظان چې کوم د حفظ والا طالبان دي دی ته پکار ده چې 15 او 16 سپارې تلاوت کوي، او که بیا هم څوک مصروفیات وي، ځکه په دې وخت کې د هر چا مصروفیات ډیر زیات وي، نو که ډیر تلاوت نشي کولی نو ځان ته دې یو ټایم ټیبل جوړ کړي چې هر مونځ نه بعد به زه دوه رکو تلاوت کومه، که هر مونځ نه بعد دوه رکو تلاوت نشي کولی نو یو ټایم دې مقرر کړي، یا د سار مونځ نه بعد یا د ماسخوتن مونځ نه بعد ځان ته ټایم مقرر کړي چې زه به د ماسخوتن مونځ نه بعد پاو سبق وام سلور رکو یا 15 رکو تلاوت بکوم، یا به سار مونځ نه بعد سلور رکو یا 15 رکو تلاوت کوم. نو که ډیر نی نو دې لږ لږ نه به ډیر جوړ شي، د قرآن عظیم الشان سره به نسبت هم هغه برقرار وي او الله تعالی په ښه بندګانو کې به شمار کیږي. په دې وخت کې اکثر خلک دا ګیلې کوي چې مال حال شته دی، پیسې ډیرې دي، بچی هر څه شته دی، لیکن د زړه سکون نشته دی. وجه څه ده؟ زما استاد د زړه سکون چې ختم شوی دی، ما تا قرآن عظیم الشان تلاوت پرېښی دی. تاسو پخوانۍ زمانې ته سوچ وکړئ، کله به چې یو مور وړوکی ماشوم اوده کولو نو هغه به په څه باندې اوده کولو؟ اللهو به ورته وي، لا اله الا الله ذکر به ورته کولو، د قرآن عظیم الشان تلاوت به ورته کولو. زنانه به چې سار راپاسي دي په دې کلو علاقه کې، به اوس هم داسې شته زنانه چې سار راپاسي نو چې کله مونځ وکړي نو بیا هغه خپل کچن ته ځي او لوښي وینځي، هغه چې تیاری نو په هغه کور کې چې ځي راځي، نو په هغه وخت کې تاسو وګورئ زنانه به یا د سورې اخلاص تلاوت کوي یا به سورې فاتحه تلاوت کوي. زمون په کورونو کې دا اوس ختم شول، په هغه وخت کې به یو کس پیسې ګټلې او لسو کسانو به خوړې برکت به پکې. وجه څه وه؟ چې زمونږ زنانه به چې سار راپای به تلاوت کولو، زمون نارینه به چې راپاسېدل جومات ته ولاړ تلاوت به کولو. نن چې زمونږ د کور نه برکت اوچت شوی، هر یو کس دا شکایت کوي چې بچی ډیر دی، مال ډیر دی، حال ډیر دی، لیکن د زړه سکون نشته دی. وجه دا ده چې زما استاد کور نه زما استاد معاشری نه قرآن عظیم الشان دا پورته شوی، د دې تلاوت ختم شوی، نو ځکه زما استاد زړه ته هغه سکون نه ملاویږي. کله چې الله تعالی نه څوک ځان سیټ ته کی، د الله تعالی د قرآن مجید د تلاوت نه اعراض وکي،
ځان ته واړ نو الله تعالی دا غ زندگی تنگ کی. قران عظیم شان کې الله تعالی فرمای سوک چې زما د ذکر نه اعراض وکي زما د ذکر نه مخ واړ شا کی ورته زما د زندگی تنگ کم پد باندې بروزی دا د رزق په دا په تنگ کما او قیامت په ورځ به ډوند را پاسي. یعنی قران عظیم شان نہ چې څوک اعراض وکي نو د رزق چې دی دا تنګیږي دا ختمیږي دی کې کموالی راځي. او څوک چې د قران عظیم شان تلاوت کوي نو الله تعالی به رزق فراخه کوي او قیامت په ورځ به ډیر خوشاله وي. الله تعالی دیدار به ورته ملاویږي او د الله تعالی قرب چې حاصلیږي دا صرف او صرف د قران عظیم شان په برکت سره حاصلیږي. نو طالبانو تاسو خو په مینه محبت سره آداب کوي. پہلا ادب د قران عظیم شان دا دے چې قران عظیم شان راخلو نو پہلا بس کو او دس چار اندام وکاو او دس چار اندام نه بعد م قران عظیم شان چې مون الماری نه راخلو نو پدواړو لاسونو د قران عظیم شان اونې سو راوادخلو او خپل بیکو.